مخت يتسر شيرك مخقور مخت يتسر الشير مخت يتسر الشير كي مرقور واسبي ان شاء الله لان على ويولي هذا سنديانو بساندي هذا ذيب سنديانو بساندي مرقور شوش واركي هذا ذيب كاش واركي كاش لا بساندي ورماتكي لا مرقور ان جاي سيدي وزبه ان شاء الله قورو اليوم اختصر شيركي اليوم اختصر شيركي اليوم اختصر شيركي كاشكي مين على سيف دي مرغور داد كاشوار هو خواد الجنك شروع دي خدلت الله ربان لده أخو يأمن زورور الرامة ده لأسيب مخطف الشروع دي بلا وراز قصة وطلانة تدقاكي كأنك دا مین روډ یې ورته بند کړی ویولی ویولی پښتنو او سندیانو د لاره بنده کړې ده سندیان یې زورور ولیدي زورور کاشې ورکړی دی اوس پر دې مجبوره دي وایي مړ معاف کوي مړ ستړي ورته لاندې خلاصو مړ مړ کسان ورته وایي چې بدل مسودان او کوچ والا ګرد یو ځای راغلی دی ګرد یو ځای دی اوس به ان شاء الله ګورو ګرد ګر خپل وطن والا دی ګرد ټول یو پښتانه دی اتور کونی اور وولی مين على سيفتي مرغورة؟ لا اسمع سكاشة واركي ودا سنديانو تا ويس يوم لاس مطارة نيولي دي لاس مطارة سندياني نيولي جا مكيري دي ديو مختصر شيركي زبي سوا خواد وارسما همين رود يورتا بند كري دي سنديان پر دي دا غادي چه منسيال مر ما بكي شتي سوا اسمر باغاوك مر از مر اگه خم رو را گرده سرکش خلق دی و یاش که سات منی اخذ ادرا سات منی خریو
ګرد الله سیپ ولاج الله سیپ ولا مسدان کوټ ولاج جام خو خاطر شروع لري ته ولا زموږ ولا میفلا سنديانو مترانې وردا اسکه ته باور برباته کوم ورګورو مخسانې ویډیو یو د ښکارا کوم ریګه سره پرشته نو دې د دغه کوي دا را کوم د جمال د جمال دې مازه ماج صبر وکي پښتنو صبر ماج وکي وس مر سوای دی باغ کی دیره پښتنو زور نه دی دلی وند اور روډ ته بند کړی دی مرګور چې مر سوای دی باغ کی چې مر سوای یو دې چې دام دار انار نوار ټیم ایران انوارو کې سره راغاو دا اسکاش موار کی دات خان خالی وست گورا ان شاء الله په گرد جو م بیا ری غلطی و نه کی زرا ور روډ اور ته بند کړی دی دا مو ترا ور وس وځل ران یو نه دی په مرداباد هوګیا هوګیا اوس وای چې مشوره اوس چې تاسو وای ساغه بکو وای چې تاسو وای ساغه وستو بس پښتون زینباد پښتون پښتون دی او سبا درې درې بجو پر مشوره کې کوم مشوره ونه وسوله بیا به ان شاء الله ګورو او اوس مشوره وسول کراچی سوره ګوډه لاسیب مخته او اوس مشوره اوس مرګورو
په بيسلا وګیا څنګه مې په کابل کل دی له پښتنو زور نو ایدل بل ورځ وټه لا باندې کې نه باندې وای چې مر خپل لا غول پړلې و چې در باندې کړ وای څه پیسلا وای څه پیسلا او کې څه مرګور پښتون زنده باد پښتون زنده باد یو افغان یو افغان نہیں کرے گا زور ہے نو دلی مر گور زور ہے وہ دے ٹوٹل شانو کیس بول او مر گور پختون شرانه زغلی مرګور په سلام کې بوله کوم شرانه زغلی زوره نوې دلې مرګور زوره ولې دی بی پروت بی پختون پختون از پختون مینا لاسیب دی مرگورو لیا مشران زغلی ویلی یه دا معمولی کسانی مرگورو طول مسافر دی دادا آلی دا که خلق سر را لخو خو خانه بیور خراب کی ګوره سم نیمه افغانان دي مسودان دي کوټ والا دي افغانان خو افغانان دي چار سم کراچی کې دال پر جوړ کړی دي مرګورو را بستا لشکر ته وګوره څنګه لشکر دي یا به ان شاء الله مرګره په ژوند دی چمونه کې پښتانه بالا اتفاق څول بالا به اتفاقی می اتفاقی نشته اتفاق دی ټوټل مسعود دی وزیر دی کوټ والا دی افغانان دی ګرد سره یو دی ګرد یو دی ان شاء الله موږ دوی به سره ګورو وس وای چې په سلام یې سلام شو له قبول سو چې تی سو ویل هغه وسوله سبا را درې بجو یعنی را درې بجو سبا یې چې یوم نه ان شاء الله په سلام یې سلام ګرد قبول سو چې مر سو ورته له دی هغه ګرد قبول کی ټوټل پښتون دی ټوټل پښتون دی پاتې ماشي والا نهسته ګرد یو پښتانه دی ګرد یو پښتانه دی شیر کی دا ویڈیو مختص سر شیر کی دا گلخانا نو دا پنجابیان وہ بھی نہیں مخت شیر کی مرغور فن پو کی فن ته د لړ ورته وګوره دا لشکر دا ګرد پسرا روان
دیدی ورته وګورئ مرګور کوم عالم پر جوړ کړی دی مرګور تباه او برباد مکل وسو په سلام ومنل پر درې بجې چتی سواس هغه ګرد وسو نو کې اسول ما شام نه سبا غرمه پر درې بجې و او چتی سواس هغه ګرد و کې اسو شڅې زړونه په یاخ کله کسات موک شي وس بنو چې مر صورتو وای دی باغام کیه دې ته پښتنو زور نه ویدل یا مالک ها ها غیب یې زور ایدل یو کې نو ویدل نه ویدل داګه داګر د یو پښتون دی مسعود کوټی والا افغانان ګر د یو پښتون دی پټه ماټه نه چدیږي غیر او مالک اما شران مشران ګرد دای سوله غل واخته ولیسی بخلاصوی چتی سوا ساقه سید پښتون پښتون دی مرګور پنجاب پنجاب بسان ګرد ور مات کل ګرد او تبا او برباد کل مالک تراس تراس ته خراس پښتون نو زورونه نو ایدل مرګور دا چې وس دا رقم نور ته ودرېړې د سبا سج قسم په قران چې غلام خوڅکه مزدوران تر څه جوړې مرګور چې دا رقم نور ته ودرې تور ته وګوره د مو شي دی چې څنګه ورته ولاړ دي په دې لور ته وګوره څنګه ورته ولاړ دي څنګه پاړ دي وس یې هم نه پرې دي وس یې هم نه پرې دي پښتنو زورې نو ویدلې مرګور لور لایو ډېر کسان ګورې خالی به یې لړ پیسلا پیسلا کبولا که واسی خالی گوارا واسی هم نپریر جدا دی پشتانه جن نجی مرگورو دا بی اتفاق پشتانه جن نجی دا گرد اتفاق والا جن واسی هم پا مخاخیسی جن اگه شپی اولاد لیشتی با بچی آنی و مستیو دا کولا مخته نورم سره شیر کې شر شر در راغوږه او ویني را مې نه لا سیب چورنګې را دات و و مرګورو وسې موج په مخه خسته دي سره جنگ یادي و غیر انجست دي ان انجست اوس پښتون یو پښتون دی دا نه دی چې پچوالارې مسود دی چشتي چشتي ګرد یو پښتون دی دی ورته وګوره دا رامې نه لاسیب دی دا سیالې پر جوړ کړی دی چې پښتانه څه ورته وایې دی باغمنه دا مسافر نسته دا علی دا مسافر ولې خو خو تبا برباد کول و دا اس مسکش مور کړی دی ته ما از خلیو ته ګوره وای سواست دا لای مخته سره شیر کی چې دا مشران یې وویني چې کوم مال می پر جوړ کی پښتون یو پښتون دی
دا د رینجرز چوکۍ ده. لشکرونه دي لشکرونه. پیدل آئیږه. داغه لامر ګورز مړه گیت راو تل تور ته وګوره که کره ده. چې یم والا ابسراله مړه ګوره دا خو اوس دا شکی در ډراما کوي. کرنل Thank you.
د سندیانو کور مې ور خراب کړ مرګل پښتانه وایي جنګ ته تیار هغه وایي کار در کوو اوس بندیان پر راباس بندیان پر راباس اوس په چړاویږي مرګل پښتون پښتون دی 15000 کاله تاریخ سین تیرا باپ آئے گا پشتون ہے تیرا باپ نو هیڅ باندې نه راځي چې مړ جنگ کوو پښتون د کوم مجبور کو بیا باغوري واه واه نه نه منه مور بچان ته دراو مو شي دې مسياره جار څو بلګر زور نو پراوشتي زور چې پرواړي څه دا کراچی سوراب ګوډ الاسیب دی کراچی سوراب ګوډ الاسیب دته پنچار اکشن د مرګورو ځان پټ دی Вене Урмат. وسا پلس والا لورځ پلس والا لورځ ور ور واچو درځي درځي چې ور ور واچو پښته نو غیرت دی نه دی دلې مرګره دا داس پښتانه نه دي چې مشر غواړي دا به غیر مشر ولا پښتانه دي یو افغان یو افغان عمران خان دا کراچی الاسیب دی کراچی سوراب ګوډ الاسیب دی الاسیب مخته ورونه راچولې دي تبا عمر ابا کړ پر دې خر نو پر څو عمر ګور دا چې مې زړونه په یخ سوي دي وو وارونه پاتې دي ان شاء الله پنجاب ته ورشیر کی چې دا پنجاب یو ویني دا غته لرانو کټل رانې دا مرګر
गोल माले सब गोल माले तो भाई मेरा खुदा सब गोना है दाव गोरी मुर्गर दाव गोरी तो भाई जिंदाबाद पश्तून जिंदाबाद जिंदाबाद पश्तून जिंदाबाद पश्तून वन में पाव किया र द मोर्च दिए मिसाब वनानो जिंदाबाद पश्तून जिंदाबाद हमें न लाशिप करा चिस्त और अबगोटी मुर्गर द पश्तून जोरे नो इटली یار پشتنو دا مور شدیه میسن انشالله که دا لات ولی دی پا گرد جوه ما بیاری غلطی ونی پا گرد جوه زندیانو سنگ دا پشتنو و تلانو بنده وی درونه ور پنچر که بیاره دا بخوانی پشتانه ندی دا دا گلخانه پشتانه ندی مرگورو دا خاص مسود وزیر کلتوال افغانان گرد یو پشتون دی لارو باری او افغان لارو باری او افغان دی پشتون گرد افغان دی مرگورو دا سندیان دی چی دا پشتونو و تلانی ور بند کلو دا غیال دی دا غیال دی و زن نیست کلاسوال شیدی باشتنو دم شیدی میسه الله می مخواره و دمورکی شیدی میسه دمورکی داره سندیانو باس پلاس وارلی اوت باکی نور مترانی دقی اوت باک ما شاید ویدیو دوست دار خاص کراچی سوراب گور دل اسیب دی خاص کراچی سوراب گور دل اسیب دی Ursurei-sureki, pashtanua, ursh pashtanua, diar misam, da morik shidye misam, da ara kanj prada balder bandi, wa da ara kam da gha wisya, da balder ya urta da ara kam ku, da gha pashtana nadya. مرگولی وینی یه پشتون دی پشتون مرتانه دی پشتانه مرگولی دی سیدیان مال دقا پل آسرا قلی دی توبایم بیده خدا پشتون زنده آباد پشتون زنده آباد پا پاکستان که پشتنو سر زیلم شروع مرگرو داغه دا پشتنو وسانه دا غسلو سندیانو انجام دی ورطا وگوری دی دا پشتنو سر زیلم کاوی ای پشتون که سات زیلم کرتا دا ایش که سات ابی دکتی ای و پرانه زمانه والا پشتون نیه آنا اسپاک والا پشتونه بایی اسمی کچ بولو یار ابھی سن تمہارے ساتھ دیکھتے ہیں سن تمہارے ساتھ دیکھتے ہیں سن تم نے کیسے پشتنوں کے ساتھ ظلم کیا پشتنوں کے ساتھ ظلم کرنا یہ تمہارے کو بہت مشکل پڑ جائے گا وہ گوری مرگور دارا کم یکی لکھ آگا شیطان چھ پڑا بارا والا تورتا وہ گورا آج دی آج
सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी कराची, सिंध के साथ यही होनी चाहिए, सिंध के साथ यही होनी चाहिए। नमो श्री जेमिसन। आग लगा देगा, आग लगा दिया उधर, आग लगा दिया सार को, आग लगा दिया। और गोरे दजे पत्थर कारो ने सभा मुर सरको के माया जद पिसले से युवा खबर गलत कर लाग छपर कोट लगाना रे दा कराची दे दल तदे पश्ताना ने दे शेर की गोर दा मोबाइल चार खत्म सुबह में कार की इंशाल्लाह गरम दुष्कार व्याम माशा में कोई वीडियो की दुष्कार कम वो इसमें पमा खुशोस आग लगा देगा, सारे को आग लगा देगा। सब्र कर लो, सब्र कर लो।